Hello and welcome to another video lecture of Mathematics for class 9th KP textbook board Peshawar. Chapter number 1 Matrices exercise 1.4 شروع کړو مونږه نن به مونږه question number 12 second part کو first part مونږه solve کړ دې که هغه نوی کتلې نو شاته نه lecture تاسو کتلې شئ دې کې به مونږه د question 12 second part هغه solve کو سیکنډ پارت کې موږ له یو میټرکس را کړ دی میټرکس سی او موږ ته وی چې تاسو دا شو کوئ چې سی ټرانسپوز دا ایکول دی د سی نو بالکل ایزی کوېسچن دی هیڅ شی پکې ګران نشته موږ له په دې سی باندې کې دوه پیرله ټرانسپوز اخیستل دي او دا موږ له شو کول دي چې موږ سره واپس دغه میټرکس سی راځي نو څه به وکړو موږ چې موږ به ویلیو پټ کو دیکھے میٹرکس مونږ سره سی سشیز دی اے بی سی ڈی اوکے په دې به یو پیره ټرانسپوز واخلو او په هغې چې مونږ ټرانسپوز واغسته نو د هغې به بیا دوباره مونږ ټرانسپوز واخلو دا به مونږ سره ایکول راشي اول به مونږ څه کو دا دننی چې کوم ټرانسپوز دی دا به سالو کو دا به په دې اپلای کو نو موږ سره به څه راشي چې فرست رو به موږ سره چینج شي فرست کالم ته او سیکنډ رو به چینج شي سیکنډ کالم ته دا موږ سره دننی چې کوم ټرانسپوز و هغه اپلای شو اوکې اوس به موږ څه کو چې دوباره به په دې منطق کې بیا اوس ट्रांसपोज अप्लाई को यो पेरा ट्रांसपोज अप्लाई शो उस पे दोबारा अप्लाई को ज़का चे दो पेरा ट्रांसपोज दे उस फर्स्ट रो बचेन शी फर्स्ट कॉलम था सेकंड रो बचेन शी सेकंड कॉलम था ओके दम सरसिश दे दम गलियायु साल को دو پیرله په دې منطق کې موږ ټرانسپوز واغسته موږ سره دا انسر راغی اوس که موږ غور سره وګورو نو دا میټرکس چې کوم دی دا د څه ایکول دی دا موږ سره واپس دغه د دې میټرکس ایکول راغی که رانغی بالکل ایکول دی که نه د میټرکس سی نو موږ د دې په ځای لیکلی شو چې دا موږ سره د څه برابر دی دا موږ سره د میټرکس سی برابر دی او دغه ارته دا موږ څه شی سالو کړی سی ټرانسپوز انټو دا سی ټرانسپوز هول ټرانسپوز دا موږ سره د سی ایکول راغی د سی ایکول موږ سره راغی نو موږ دا خبره پروف کړله چې دا دواړه چې کوم دي دا ایکول دي د سی ټرانسپوز او د هغه بیا دوباره ټرانسپوز دا به د سی ایکول راشي دا به راشي د سی ایکول به دا راځي اوکې دا موږ سره کوېسچن نمبر 12 و د ایکسرسایز 1.4 چپټر نمبر 1 میټریسز دې کې څه قسم مسله وي نو تاسو